अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम असर काका हुआ। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। संग चल ले खई का जोड़ी सुखनेमा और जोड़ी मा जखदे दी द्वाड़ा मलारा संग खई बस खई हूं वालेका سخر بابا تا پخپو پروزا داگه دی ولی سخر دا پلار پزی ننو چچلیم دوله یو سو بیا با تا پروزا مگا مخی با تا پروزا ما خوز با تا پروزا ما ادا وز با تا پروزا دا خیر دی خیر سکه بوتا دی پری با تا ما یو دا سکار بیچ زوانا اے مشرا دا رشتا ما تا نامنظور دا وی سنگلو تا نامنظور دا غب بدر بندی توکم که خونه بدلو باتم زمانی از بین زویده رشتہ دی اوزل مننے دو کہ انکار دیو کنو حلال با دی کما بی ولی با انکار کئی منگزان سر جنجیان نابزی اگی اگی بس و یدا سکے یا تو کنو دا کل جنجیان ناس دی بی بشرمونو با بشرمے یا یا جنجیانو دولائی با تی اوڑو کنا خبرو کنا جنجیان پی مخبرو پنی تی پتا خبرو کو پشرمونو با بشرمی جنجیان پسلا خبر پلارا ویدا پتا خبر ادا کنا چپ سے انکار بانے کے انکار پا کون درتا وی والی بکے والی با انکار کم کسے چل دے یا نمک خدا ستا سنوئی وی والی چتا راغلے والا مک رشتہ کولن والی دا سے نو بناس نو مدا سر خبر آغا واکی دا نکاح پا واکی خوما ویل میں ازل لگ دا سر خبر کنو تا سویل چی دے خبر نکی پا آرام کی نا وی والی خبر نو گنگا خونی ما گنگا او دا تا چوس رات لیا او دا سی دا سی رات بچے یو زل تنا لور چه قبضه کو ڈولے تے یو سو بیا دے کس نہ کرے دیکھی مار کئی خال کو تا کرے ولی دیکھی مار کئی چپ شکانا ولی شاز خبر ا کو ما سدی ولی نہ شرط نہ دی کہ زما شرط نہ مانے ٹھیک دا گیل پا مخم پھا ولی سے شرط نہ شرط نہ مانے مخ کی خے ولی شرط نہ پکے پتہ ما مرز او مصیب دم دتا بس تے بس لا رب ہم شرمی کو پری دا شرط نہ بے من ما وے شرمی کو بایا سے شرط نہ دی ہم پا مصیبت تے واڑو نہ تا کرے چ نہیں کو ما نو سا خبرو چی دے تم را گڑ وا دے تے ویلو چی کرے نہیں کو ما بدرنگ دا بدرنگ ہم دا یو کو خدے پا کھلیم دا یو دے شرطوں دا خود شرم دا لواز س خدمت تے کو وایا شرطوں با منی فاول با ما سر قسم کے وی قسم وی قسم خو نہ خولا خدے نہ بدولا قسم با منی کی زما سوی اول کرسو شو نو بیا وی نو رسو قسم تا قسم دا سر کو ما قسم را سر ویزا اندا ما دی قسم ایزا چتے سے ما نم بیسا وایا ما اے نمبر 1 شرداد چ دو بنگلے ب مالا رکھ وی دو بنگلے ب فری دا پلار قسم میو کو سمجھا قسم دو کو بنگلے بولا نہ کما نہ ور کے اینو قسم میو کو کنا ولی بہن ور کو والا میں دو بنگلے بدل جوڑ کو یو سٹاج ما یو دی لور سزا واہ واہ دو گاڑی وی دو گاڑی ہم سلور بدل گاڑی واہ دا مے دا کما نہ ور کے کنے چ پلار قسم میو سزا کرے تا دو گاڑی سٹاج دو دی چ دیم نے لور شو بس تے کنا خوشالے کنا او دو ٹی وی گان پورا شپگ وی سینچا وی دغه د ټي وی ګان یا د ټي وی باندې د لورجو یو سټاج پاتې اوس خو خوشاله وا بلم دلای و می رات شنو د کما نه به ورکې پیسې کوم وی بلار قسم می وسر کې بل خبره حتا کرا شاز وی زیاله وکتی علی وتا نو پس با یالي بس ما وتا پری د کنه قسم می کړی دی ها اوس ما ایر کنډیشن اغه یې خه واګان چې ته دوی هم یو سټاج یو د لورجو پاتې اوس خو خوشاله کنه بس ما ته منظور ده او 2 لک روپے نقد چغدی وی لبی لدوالا کرو پای غواری وی خدای دی غر که دیل کرونونا غواری دیل گاڑی دا لکاو غواری و نقد پکی دو غواری بیم خیر دی زا دا قدوالا کرو پای من دل در کم بس دی تیک دا کنا بیم ما دا دستا شرطو نمنظور دی بس تیک شو خو یو شرط بزا ما هم منی یا مستا بس شرطی وای یو شرط دی خو نا کسان برا سرکی یا اول برا سر قسم کے نبیا وی دتا وی مداد کو نہ دکنا خزا قسم دا سر کو قسم با سنگ چ گورا ما قسم کو جے اخلم مسی زون داتی بتم چ قسم کو نو منی با خبر بالکل دے منم وی ہم دا ارس بدل اخلم ہاں خو پیسی بت دا کی یا نا نا ما تا خدا منظور نہ دا سے چل لے پلار او تسی زاد دا ما خبر تا پاس او بعد پیاو شار پری دوا ہاں وا اس شرط بس دا چھ تم با خاندان کے با شامل شیا الا بدی پری الا بچی دے الا بدی پری دو صاحب منظور دا دتا منظور دا دتا اتا تی دنگ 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 دن
تاسو خاکو کتلا سندره تاسو اوریدله اوس بیا موږ یو داسې فنکار ته راځو چې هغه هم د تعارف محتاج نه دی. نن هغه هم موږ سره په دې پروګرام کې شرکت کړی دی. د ښکلي سندرې دپاره راځي ماسټر علي حیدر.